هغه د اخلاق او پجاما کلی انسان د سکه شیخ القران د سکه مرګي وای مولانا شیخ حسن جان د سکه مرګي وای مولانا شیخ حسن جان د سکه هغه د اخلاق او پجاما کلی انسان د سکه شیخ القران د سکه مرګي وای مولانا شیخ حسن جان دې سکا مرګي وای مولانا شیخ حسن جان دې سکا هغه د اخلاق په جاما درمو ته بل شخصیت هغه د مینې او وفا نډک بهتر شخصیت خوش مزاج خوگ خلاق باسل شخصیان هغا دا علم سمندر او بی پایا دسکو شیخ القرآن دسکو مرگی وای مولانا شیخ حسن جان دسکو مرگی وای مولانا شیخ حسن جان دسکو هغا دا اخلاق و پجاما کلی انسان دسکو شیخ القرآن دسکو مرگی وای مولانا شیخ حسن جان دې سکا مرگی وای مولانا شیخ حسن جان دې سکا هغه د علم سمندر کلی ساده پختونا ادا حیا او د غیرت دک شازاده پختونا یو ایراد پختونا هغه بی مثل زلند استوری د اسمان دی سکو شیخ القرآن دی سکو مرگی وای مولانا سی بسن جان دی سکو مرگی وای مولانا سی بسن جان دی سکو هغه د اخلاق او پجاما کلی انسان دی سکو شیخ القرآن دی سکو مرگی وای مولانا سی بسن جان دی سکا مرگی وای مولانا سی بسن جان دی سکا هغه بی مثل بی مثال شین گفتار عالم هغه د عالم اسلام یو شغم خوار عالم هغه د واړه طالبانو بابا قار عالم هغه خوشبو یو کلی گل د گلستان دې سکو شیخ القران دې سکو مرګي وای مولانا سے بسن جان دې سکو مرګي وای مولانا سے بسن جان دې سکو هغه د اخلاق او پجاما کلی انسان دې سکو شیخ القران دې سکو مرګي وای مولانا سے بسن جان دې سکو مرګي وای مولانا سے بسن جان دې سکو هغه ګلان د دې چمن چې با مدام تازه وو د مولانا فخر الحسن سید الارام تازه وو دار العلوم مسجد درویش بس مو خوشام تازه وو هغه رڼا یو کلی نور د نور په شان دې سکو شیخ القران دې سکو مرګي وای مولانا سے بسن جان دې سکو مرګي وای مولانا سے بسن جان دې سکو هغه د اخلاق او پجاما کلی انسان دې سکو شیخ القران دې سکو مرګي وای مولانا سے بسن جان دې سکو مرګي وای مولانا سے بسن جان دې سکو هغه رڼا شیخ الحدیث دا اشنا خرس شلو ادا سر حد هر بشر دا زنگی سر سشلو کل پیشوا کل وارس دا
د پیغمبر سوشلو کلی بابا د بد حسن عبد الرحمن د سکو شیخ القران د سکو مرگی وای مولانا سے بسن جان د سکو مرگی وای مولانا سے بسن جان د سکو هغه د اخلاق په جما کلی انسان د سکو شیخ القران د سکو مرگی وای مولانا سے بسن جان د سکو مرگی وای مولانا سے بسن جان د سکو هغه د اسلام ته با خادم او مليار چل تلاړو چې پتا زابو گلشن اب هر چل تلاړو دشمن غم گند سر غتور زلا قرار چل تلاړو د مولانا سب شیخ دریس دل درمان د سکو شیخ القران د سکو مرګي وای مولانا سے بسن جان د سکو مرګي وای مولانا سے بسن جان د سکو هغه د اخلاق په جما کلی انسان د سکو شیخ القران د سکو مرګي وای مولانا سے بسن جان د سکو